السلام علیکم نن ولو لوګ جیم رسول کو زه په خبر تر غلیم د تربورا مدیر سره کرکټ لګو خو جواد بای شروع پیلای ته گراوند د کلیر کوم څه کوم بیا میچ سٹارټ کو نو جواد بای دا شروع دا بیٹ نه ته برګر د جوړګړه دا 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 ویلار د سټا دا دا وې چګه تور بوټی دې مات کو ها اخو جاز دا السلام علیکم دا مشکرا راشد بھائی او شرف بھائی ارغلی دی دا دگا گاڑی کی دا کنا دا ماجد بھائی دا او دا دل تکی مول کرکٹ لگو دا چڑتا حارث بھائی دا او راشد بھائی دا میچ مو ختم کو اور وہ جواد بھائی تھی جوس تسو او دا نور دوران پسی چڑتا روان دی شارف تی ماجی دو اور مر دای پدل روان دی لری میں چو دل نہ مو مج پپ شو چو کنا اور نہ بو غی پپ شری سی جی سبدی اور دا جواد دا دے او تو ویلے کڑی دا دا ویلے دا دا اور کے او دا جواد دے کور دا ماجی دغه امرتانو بوټی دی چې څومره کې څو او جوس در اور سي دا جواب در سره اډر دی او دا سره په باندې دلی نه دی او د تروا سي دا د بنا دا جواب وای ولا جوس تر اور سي دو دا دای نه استي دی جوس موس کرو او پس کور تسو او تو مدل نہ مرتکل بنے تو او دا ماجی دا پیدل تا زان سخم کو بس شارخ تی ماجی بہت پیدل چی